د کابل حکومت جګړه غواړي د سولې پلوي نه دی حکمتیار. ګرانو قدرمنو لیدونکو دغه د حکمتیار خبر را سره تر پایه وګورئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د افغانستان د حزب اسلامي ګوند جهادي مشر ګلبدین حکمتیار اسلام آباد کې په یوه خبري ناسته کې وویل چې د کابل حکومت د جګړې دوام غواړي او د سولې پلوی نه دی. ګلبدین حکمتیار پرون اسلام آباد کې د سفر دویمه ورځ په خبري ناسته کې په افغانستان کې د امریکا او نورو بهرنیو ځواکونو شتون ته په اشاره وویل څو چې په افغانستان کې بهرني ځواکونه شتون ولري سوله او ثبات به هیڅکله ټینګ نشي. حکمتیار دا راز وویل چې امریکا په افغانستان کې ماتې خوړلې او اوس له وتلو پرته بله لاره نه لري. نوموړي ویلي چې پاکستان د امریکا او طالبانو ترمنځ سوله کې خورا مهم رول لوبولی او د افغان سولې پروسې بشپړ ملاتړ ته هم ژمن دی. د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار څو ورځې وړاندې پاکستان حکومت په بلنه اسلام آباد ته په سفر ولاړ او لومړۍ لیدنه یې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او د بهرنیو چارو وزارت له لوړپوړو چارواکو سره وه او پرون د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان د پاکستان د پارلمان له مشر صادق سنجراني او نورو لوړپوړو چارواکو سره لیده کاته. د ګلبدین حکمتیار سره تللي پلاوی وایي چې حکمتیار له پاکستانیو چارواکو سره د افغان سولې پر پروسې او د افغانانو خپلمنځي ناستو په تړاو خبرې اترې وکړي. نو دوستانو تاسو د حکمتیار دغه سفر ته په کوم نظر ګورئ؟ تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد